اوس مونږ په دې ټیم باندې د فاجر په مقام باندې موجود کوم ځکه چې اشرون پاور هاوس موجود دی. تاسو شاته په بیکګراوند کې ګورئ مخامخ کوم علاقه چې ما هغه مکمل راټولې ده او د دې نه نو بر علاقه چې نه دغه به هم یوټیوب ته مې تاسو به دغه لګول نو خیر دغه سړي نو نه خیر دغه علاقه مخامخ تاسو کتئ شئ چې د هغې څه حالات دی او پاور هاوس ته چې نو تقریبا سین رانږدې شوی دی او مخامخ دغه یو کور دی دغه کور کې سین ختی دی بیا ورسره مخامخ بل جومات دی نو الله دې پکې خیر اچوي او که مخکته علاقو کې کوم خلک چې اوسیږي نو هغوی دپاره زه دغه یم چې یاره تاسو لکه تاسو څه افواګانې پیلاویږي چې یاره د کالام نه یا ریلر روانه ده یا داسې نور څه دغه دغه باندې څه تاسو دغه مه کوئ نو انشاءالله سب قسمه اپډیټ چې نو هغه د سوات نیوز په وساطت باندې مونږ تاسو ته درکو که خیری او دا کوم علاقه چې د پالیر علاقه د دې نه بره بهان علاقه چې هغې مکمل څومره کورونه چې وو مکمل کلی هغې مکمل وړی او دغه مخامخ تاسو کتئ شئ څه کورونه راغوزار شو او څه کورونه چې نو هغې کې سیند بیا دی نه هغه به کې کوي.